مدرسة تعلیم القرآن محلہ قاضیان چمکنی کے د دستر بندی یو بروحا او پنورا پروگرام منعقد شو. د دې پروگرام مشر ملما شیخ الحدیث حضرت مولانا مفتی سید مدثر شاہ صاحب. په دې پروگرام کې د علماء و مشایخ سره د علاقو خلکو په ګڼ شمیر تعداد کې شرکت کړی و. په دې موقع مولانا قاری احمد شاہ صاحب دا قرآن پاک آخری سورتنا تلاوت کر او دا قرآن پاک ختمی مکمل کو. الذی یوسوس فی صدور الناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنة والناس من الجنة والناس. الله أكبر. دا مدرسي محتمم كاري انتخاب عالم سي راغل من منوتا بخير راغي وي او دا مدرسي سالانا کر کردگي مخطة اوران دي کام. مشر ملما شيخ الحديث حضرت مولانا مفتي سيد مدثر شاہ صاحب کامیاب شوی طلباو تا مبارک باده ورکلو او د قرآن پا عظمت باندی رنوا چورا. محترم زما معزز برادران اسلام دی وقت که مونگا دا جامع تعلیم القرآن دا سالانا تقریب ختم القرآن پا سلسله که راجمعیو دا یو دیر مبارک مجلس تی دا قرآن کریم مجلس تی دا انوارات و برکات و یو فیضان دے او دا اللہ تعالی مہربانی دی دے وقت کے امون ٹورس مستول سر دا اللہ تعالی مین دا دے وقت کے مون اللہ تعالی دیر خوخیو چی مونگا دا قرآن کریم پا سلسلہ کے او دا ما شمانو دا ختم قرآن پا سلسلہ کے را جمعیو ای سعادت بزور بازو نیست طول پا دے باندے الحمدللہ ہوئے الحمدللہ ثم الحمدللہ شی اللہ تعالیٰ مونگا دے نیک مجلس تر آجمو رحمت اللہ وبرکاتہ ما شاء اللہ جامعہ تعلیم والقرآن مدرسہ قاری انتخاب علم سے دا جوڑا کڑے دا او دا دیس سرپرستی زمان پا دا غبان دے پنوم باندے لگو لے دا چہ دا دیس سرپرست باتے زمانم دے قاری احمد شاہ نو اللہ تعالیٰ دے دے لے مزید ترقی ورکی ما شاء اللہ ہر کال لدے نمات لفظ طلباء پارغی گی حافظان اور ناظر افان ہم اللہ تعالیٰ دے دے لے خپل مزید توفیق والا ورکی چا اللہ تعالیٰ والا خپل زی ورکی اور فراخ کلو زی والا ورکی زمان دا ارمان دے چی بیا بلکار لازی چی منگ دا سی زی کی مطلب ناسی چی دے خپل زی وی او جرہ کے یا جمعات کے پروگرام نہیں اقبل مدرسہ کے پروگرام نہیں
اللہ دی مطلب دائی چھے دا مدرسہ کامیاب کی و اللہ دی پیج جاری و ساری ترقیہ میں قیامات پورا لری اللہ تاصل ہم عجر عظیم در کی چھے تاصل دلتا دی مجلس سراغلی او دا قرآن شریف دا درس او دا تلاوت چکم دینو دا نشر کوئی اللہ تاصل دا مزید توفیق دے نشر اشاعت در کی دلنا اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم شکریہ لکم تیتا سوگن دے وقت راکو کی مدیوانا زنگ مدرسہ تعلیم القرآن الحمدللہ چودہ سالوش خدمت کی دل حتالہ دے کتاب وہ ہر کال دے الحمدللہ علماء طلبہ حافظان فارغی کی سکال دے الحمدللہ دری طلبہ اکرام حافظان دی اور دیالف طلبہ ناظری قرآن دی اور تدیون سول کا سان دی الحمدللہ دی ختم ہوگا و الحمدللہ سید بنات پروگرام مشتنگ سر الحمدللہ بس دکلی خدمت کو و دی عوام الناس دی درخواست کو چی اغیر موسیٰ تعاون نکی یعنی دخپل بچو تا پوست پکار دی چی بچو تا نگرانی ہوگی انشاءاللہ مو خدمت کو و انشاءاللہ روانی بیاموں کو بیاموں کو اللہ پاہ نمتاسو دی بس توفیق را گی چی مو متاسو دی خپلو بچو خیال ساتو نگرانی ہوگا آخر کی دا ملکو کوم دا ترکیل پارا خصوصی دعا اوستیشوان نیمت سبحان چمکنی ٹی وی چمکنی